رشیام چې رشتینه بادشاہ اصلي بادشاہ هغه څوک دی چې هغه د خلکو په زړونو باندې حکومت وکړو زکه چې تب بار په خلکو په زړونو باندې حکومت وکړي خو چې تا نه جدا شي کور د شي بیا خو حکومت پې نه شي کولی کور کې به درپسې بدې ردې مو ستا نه جدا شي بدې ردې به هم درپسې وایي او دا زړه داسې دی چې کور کې به هم در سره مینه ساتي بهر به هم در سره مینه ساتي او ستا دپاره به د خلکو سره جنګ هم کوي نو دغه حکومت چې حسن بصري رحمه الله یا عبدالله ابن مبارک رحمه الله یا د نورو علماو کړی د دې کتاب په وجه باندې کړی دی خیر دی ټوله ورځ مه ورکوئ دې کتاب ته بچو له رزق هم ګټل ضروري دي خو ورځ کې نیمه ګنټه خو دې د الله کتاب ته ورکوئ کنه عالم ته راشي یاره د دې آیت معنه راته وښایه مونځ دې صحیح نه وي مونځ تنه زده کړه اور له تېر کا سنت طریقو ته پوس تیرو کوم چې صرف زندگی تیروم کور له دنده کیږم په کومه طریقه دننه شم کومه دعا ووایمه